د پاکستان حکومت پر پی ټی ایم لاګې دلې بندیزونه لره کوي، خو پراونکي شعارونه او د افغانستان بیرغونه بانه پورته کوي. سلام ستړي مشه، پام وکړئ د ایران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د پاکستان فدرالي حکومت پر پی ټی ایم د لاګې دلو بندیزونو د بیرته لره کولو پریکړه کړې ده. یو شمیر سرچینو د دغه هیواد د ډانو رسپانې ته ویلي چې دا هوکړه پرون د خیبر پختونخوا حکومت په مشرۍ د فدرالي حکومت صوبایي چارواکو او سیاسي ګوندونو په ناسته کې شوې ده. په دې ناسته کې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي هم ګډون کړی و. د سرچینو په وینا دا د پریکړې اعلان د ځانګړو تګلارو په پام کې نیولو سره اوس ځنډول شوی دی. همدغه راز په دې ناسته کې پریکړه شوې چې د خیبر پختونخوا مشر علي امین ګنډاپور به د دې جرګې په پرانیسته کې برخه اخلي. د پاکستان فدرالي حکومت د کورنیو چارو وزیر محسن نقوي ته واک ورکړی چې له پی ټی ایم سره پر اختلافي مسایلو خبرې وکړي. ډان ورځپاڼه وایي چې په پرونۍ ناسته کې حکومتي پلاوي له پښتون ژغورنې غورځنګ غوښتنه کړې چې جرګه کې له پراونکو شعارونو او د افغانستان د ملي بیرغ له رپولو ډاډه وکړي، خو پی ټی ایم دغو غوښتنو ته تر اوسه ځواب نه دی ویلی. پرون د جرګې په میدان کې د څلور وژل شویو کسانو د جنازې په مراسمو کې د پی ټی ایم د بیرغونو تر څنګ د افغانستان ملي بیرغونه هم لیدل کېدل. د پاکستان مرکزی حکومت د تیر یک شنبه پر ورځ پر پی ټی ایم بندیز ولګاوه او دغه سوله ییز غورځنګ یې د دغه هیواد د سولې او امنیت ته ګواښ وباله. له دغه اعلان وروسته د خیبر پختونخوا پولیسو او امنیتي ځواکونو د پختون قومي جرګې پر میدان او جرګې ته د راتلونکو کاروانونو بریدونه وکړل چې د څلورو تنو د وژل کېدو او دیارلس نورو د ټپي کېدو راپورونه ورکړل شوي وو. د خیبر پختونخوا مشر په مشرۍ حکومتي جرګې پرون په خیبر ولسوالۍ کې د پی ټی ایم له مشرانو سره د خبرو اترو هڅه کړې وه، خو د پی ټی ایم مشران خبرو اترو ته نه دي حاضر شوي. د جرګې یو تن تنظیمونکي رسنیو ته وویل چې پاکستان حکومت هڅه کوي چې د دې جرګې مشري او واک په لاس کې واخلي، خو منظور احمد پښتین په دې باور دی چې جرګه د پښتو ملي دود دی او هیڅوک یې مشري نشي کولای. د هغه په باور پښتون ژغورنې غورځنګ د جرګې د کمیټو بحثونو او نورو مسایلو د تنظیم چارې پر غاړه لري او د جرګې د پریکړو صلاحیت د جرګې د برخوالو پورې اړه لري.